د عمر رضی الله عنه د ایمان ته به حیران شي چې دا څنګه انسانو. امام احمد ابن حنبل رحمه الله یو روایت راوړی دی د ام سلمه رضی الله عنها نه چې دا د رسول الله سلم بیبی ده. وي عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه چې دا مشهور صحابي دی یو پیر په ام سلمه پسې ورغی او ورته یې وی اے مور دکه چې د رسول الله سلم بیبیانې دا خو د مؤمنانو میان دي دي ورته یې وی اے مور دا مال راسره ډیر زیات شوی دی. عبد الرحمن بن عوف ډیر مالدار صحابي او دی هغه صحابي دی چې یا قصه به تاسو ته یادیږي کله دی مدینې ته راغی نو هیڅ ورسره نه وو او هغه انصاري سره رسول الله سلم د ده ورورولي قایم کړه او هغه ورته یې وی زما دا ځمکې او جایدادونه چې څه دي نیم زما نیم ستا. نو ده ورته دعا د برکت وکړه بیا ورته ما ته لار د بازار وښایه د تجارت. الله رب العزت دومره برکت د ده په تجارت کې اچولی و چې سیرت کې ده راځي وی چې خاوره به په لاس کې داسې راواغسته که نه خاوره به دومره قیمتي خرڅېده چې تپوس یې مه کوه. او چې کله مړ کېدو دنیا نه تو ده ته دا پته نه وه چې ما سره څومره مال دی. دومره الله مالداره کړی وه عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه. عبدالرحمن بن عوف راغی په ام سلمه پسې د رسول الله سلم په بیبي پسې ورته وی مال راسره ډیر زیات شوی دی او یریږم چې دا مال مې هلاک نه کړي. دا د مؤمن یری ځکه چې دا دنیا چې کله په سړي پراخه شي که نه او الله رب العزت ستا حفاظت ونه کړي نو دا دنیا د انسان ایمان او هر څه ختموي. نو دی په ځان یریدلی دی راغی په ام سلمه پسې وی مال مې ډیر شوی دی انا اکثر قریش مالا. قریش کی زما پشان مال دی چا سره نشتی. ناغی و تیوی زویا دا اللہ پلار کی لگو دا مال بده خراب نکی. بی و تد رسول صلی اللہ علیہ وسلم و خبر اکڑا وی ان من اصحابی من لا یرانی بعد ان افارقا. زما پدی ملگرو کی باز دیسی دی چې کله زه د دنیا نه لاړم دوی به بیا ما چرته هم ویننی. دې څه مطلب شو چې بیا به ما چرته هم ویننی؟ څنګه نو څه مطلب شو چې دغه کس به جنت ته نه ځي؟ بیا دلته زړه ته سوال لري چې اصحابی ویلی نو دا مسئله موږ مخکې ذکر کړې وه چې یو درس کې چا تپوس کړی چې ګوره صاحب په عربۍ کې ملګري ته وایي چې تا سره وخت تېری. نو دلته مراد هغه کسان دي چې د رسول الله سلم سره وخت تېر کړی دی او د رسول الله سلم سره چې کومو کسانو وخت تېر کړی د خوا کې ورسره ناست وو په هغې کې منافقان وو. هر چې هغه صحابه کرام دي چې کوم الله ذکر کړی دی او د الله پیغمبر د ابوی شان بیان کړی دی هغه خو جنتیان دی کې شک نشته. خو صحابي په اعتبار د دې چې وخت د رسول الله سلم سره تیر کړی دی نو وخت خو د رسول الله سلم سره منافقان هم تیر کړی دی. نو ی زما په دې کسانو کې ده چې ما سره ناس پاستی په دوی کې بعض هغه دي چې زما د مرګ نه بد ومانه دي. په دې سره عبدالرحمن بن عوف یره وو چې یعنې دا مال د الله په لار کې لګوه کوشش کوه چې الله دې د منافقت نه وساتي. ځکه چې دا یو فایده ده کوي د الله په لار کې مال لګول انسان د منافقت نه پاکوي. وی عبدالرحمن بن عوف د هغې د خوانه لاړ او د عمر سره میلاو شو. د عمر رضی الله عنه سره چېره زه د ام سلمه خواله تلی وم او هغې ډېره عجیبه قصه وکړه چې رسول الله سلم وایي چې په تاسو کې یا کوم کسان چې ما سره ناست پاس وو په دوی کې به بعض ما بیا نه ویني. عمر رضی الله عنه راغی او د هغې د کوټې دروازې وټکوله اجازت یې ته وغوښتو او اواز یې ورته وکړو نور سره ته نه یم بالله انا منهم. رسول الله سلم زما سره تذکیره خو نه ده کړې زه په هغه کسانو کې خو نه یم که نه. دا اوس د ایمان کومه مرتبه ده چې امیر المؤمنین عمر رضی الله عنه هغه په ځان باندې شکی دی یریږي د منافقت نه یریږي د دغه بد صفت نه چې د چا کیږي نو هغه به رسول الله سلم بیا نه ویني. نو هغې ورته وی لا ولن ابلی احدا بعدک.
نه نه ستا نوم پکې نشتی او ستا نه بعد زه دا خبره چاته کومم نه استاد ته مې وکړه خبره ختمه شو ځکه چې بیا به هر کس راځي ته پوسونه به کوي چې زما تذکره شتي که زما تذکره شتي که هسې سړی دا قسمه خبرې واوري او بیا خپل ځان ته وګوري چې زمونږ به څه حالي که امام ابن ابي شیب رحم الله روایت راوړی دی د زید بن وهب نه هغه وایي په منافقانو کې یو کس مړ شوی و مدینه کې فلم يصلي عليه حذيفة رضي الله عنه حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه أغب أغب أني جنازي مزنو كلي وجدو چه دي حذيفة رسول الله سلم ده بعض منافقان ونمونا قوليو چه أغا الله پیغمبر تخولي زكي چه منافقات خسلي كي أغو پتن لئي نو الله پیغمبر ته بعض منافقان خوليو نمونا وتخوليو پلانه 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 آغا نمونا رسول صلى الله عليه وسلم حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه تقول ناغا تخبته نبا آغا آغا كسانو كي يوم مرشيو او دبي جنازة وانا اكرا نورو خبي جنازة وكرا نورو ولي وكرا زكي جاغو تخبته نو نعمر رضي الله عنه كلا ولد جي حذيفة بجنازة نكي وغاري طولارت نو بسي ورقه وي أمين القوم هو دیم پا کسانو کی لیک اگو توی دیم پا رو کی لی بیا عمر دیسی جدا کو دی خلکو نا وی بیللہ منهم انا زم پا رو کی هم کنے زمانو مخو رسول سلم تا تنے دیا گستے گا نا اگو توی لا ستانو رسول سلم نا دیا گستے استان بعد بزر دا خبر چاہتا نکم بس پا دیزی دروازہ بندہ کڑا علماء کرامو چې کلم د عمر ابن خطاب رضی الله عنه په سیرت کې دې خبرې تذکره کړې دي یې لیکل کړې دي نو لاندې هغوی دا خبرې لیکلې دي چې دا د عمر حال دی نو زموږ به څه حال وي مؤمن په ځان یریږي د منافقت نه مؤمن یریږي په آخره خاتمه باندې ته به ځان ته نه ګوري چې زه اوس څنګه یم دا زړونه د الله په دو ګوتو کې دي چې کوم طرف ته اړوي راړي اسی چرته ستا زړه ته به دا سوچ راغلی چې کیدی شي ما کې منافقت وي چرته دا سوچ دې کړی دی چې زه د الله سره رښتینی یمه که نه هسې اخوا دیخوا کوم او دیسې پسې بیا ځه بلکې که ته نن سبا چاته دا نصیحت وکړي که نه چې یاره دیسې په ځان یریږه کیدی شي خفه شي هغه په دې باندې چې زه تاته څه ښکارم زه تاته منافق ښکارم زه تاته فاسق او فاجر ښکارم یره خوشتي که نه ابراهیم علیه السلام دعا غوښتې ده الله ربالعزت قرآن کې ذکر کړې ده وجنوبني وبنیه ان نعبد الاصنام یا الله ما او زما زامن د بوتانو د بندګۍ نه لرې ساته داسې کیدی شي چې ابراهیم علیه السلام چېرته د بوتانو بندګي وکړي خو د موحدینو امام دی یا دا هغه زامن چې هغه پیغمبران دي هغو کولی شي دا نشي ځکه ابراهیم التیمی رحمه الله وایي چې ابراهیم علیه السلام په ځان یریږي نو بیا څوک داسې دی چې هغه په ځان مطمئن دی چې ابراهیم علیه السلام یریږي نو څوک پاتې شو چې هغه په ځان باندې مکمل مطمئن وي چې او زه برابر یم زه بیا شرک ته نشم اوړېدی زه منافقت ته نشم اوړېدی زما دا ایمان نه ګډوډ کیږي زما د اخره خاتمه به نه ګډوډه کی دا دی امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه هغه یو پیر د حذیفه نه ده تپوس کړی دی او یو تپوس یې د ام سلمه نه کړی دی رضی الله عنهم چې زه په دغه کسانو کې یم او که نه یمه نو موږ لهم پکار دی چې خپل ځان ته وګورو چې موږ کې خو به منافقت نه یي که نه دا الله سره خو به موږ رښتینی یو که نه به دا خبرې مخې ته راوله نو په دې ایمان به یریږي نو خیال به یې ساتې الله ربالعزت دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي او الله ربالعزت دې موږ د منافقت نه وساتي او الله ربالعزت دې د دیندارۍ نه بعد بېدینۍ ته نه اړوي الله رب العزت موږ د نیغې لارې نه بعد کږې لارې ته نه اړوي
او د یو څو دعاګانې ډېرې د الله نه غواړئ. یوه الله قرآن کې ذکر کړې د نیکانو خلکو، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا، یا الله زموږ زړونه مه کږوه وروسته د دې نه چې تا موږ ته نیغه لار ښوولې ده. او دغه شان یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، که درته نیت پښتو کې وایه الله نه غواړه، یا الله ما به د دین ساته د مرګه پورې، یا الله ما د نیغې لارې نه بعد کږې ته ماړوه.